لکیمروت کې پولیسو د ناامنۍ پر ضد احتجاج کړی. غوښتنه یې کړې چې پوځ دې سیمه پرېږدي او هغوی به په دریو میاشتو کې امن راولي. دا احتجاج دوی په داسې وخت کې کړی چې په تېرو 40 ساعتو کې په پولیسو 4 وسلوال بریدونه شوي او 4 پولیس اهلکار وژل شوي دي. پولیس دعوه کوي چې پوځ په سیمه کې د ناامنۍ عامل دی او هغوی له راتګ راسي په بریدونو کې زیاتوالی راغلی دی. چې موږ دا سپین چادر چې دا دا مو کفن ده دا موږ کفن جوړو نامعلوم نامعلوم نشته چې موږ نارې کو چې دا نامعلوم ده نامعلوم نشته ایمای ده ایسای ده آرمی ده هر څه ده. پوځ لدی تورنو ته جواب نه دی ورکړی خو وړاندې پولیسو زړورتیا استایلې او ویلي پوځ په خپله ترهګرۍ پر ضد جګړه کې عسکر او افسرانو ژوند ورکړی دی. پولیسو په احتجاج کې دا هم ویلي دي چې د پولیسو په ودانیو کې دیوالونه او کیمرې نصب شوي خو ورسره بریدونه هم سیوا شوي دي. د دوی معلومات وسله والو ته څوک ورکوي چې په اسانه هدف کېږي چې دا مو نه یي بس لري چوک مو نسی بش کوي ما افسر مخه نه ویني ما ډی بیو مخه نه ویني بل وزغ نه دغړي بیو ته وتوي چې دا څه کارونه شوري کا کارونه په شوري کړل اوس مو نه بش کوي نسی کورونه باندې ډنګ ویر باندې سوځوي اوس مو نه بش کوي نسی اوس مو نه دغړي بیو. پولیس بیا بیا ویلی چې الکار به یوازې نه پریږدي. د وسلوالو بریدونه د پولیسو اوسلې نشي ماتولی او برید کوونکي به منطقي انجام ته رسفي. وروستي راپورټونه وایي احتجاج کوونکو سره خبر د پاره د بنو ډیویژن د پولیسو مشر آر پی او عمران شاهد لکی مروت ته ورغلی دی. پولیس وایي احتجاج د خپل تحفظ د پاره کړی کومه سیاسي ایجنډا نه لري او که د احتجاج په سر د پولیسو اهلکارو پر ضد محکمانه کاروایی کیږي څوک د نوکرۍ څخه لرې کوي یا معطل کوي دا به د پولیسو سره زیات وي. چې کفن مو واچول روډ ته ووتلو مرګ به یې ورځ به مړېږو که په ډاري که په بوزدلي که په غفلت یا که په دلیري دا تاسو جان ته خوښه کړو چې په کومه باندې تاسو جان مړول غواړو. په عین حال کې په کوز جنوبي وزیرستان مرکز واڼه سیمه کې د پولیو ټیمونو ساتنې لپاره پولیسو په ګاډي 14 شوي چې 14 کسان پکې ژوبل شوي دي. په ژوبل کسانو کې و پولیس اهلکار هم شامل دي. دې پیښو نه یوازې د پولیس د ژوند خوندیتوب په اړه اندېښنې زیاتې کړې دي بلکې د سیمې خلکو ته د پولیو ضد کمپاین په ترسره کولو کې ستونزې هم رامنځته کړې دي. عدنان بیٹنائی ڈیفا لکی مروت.